ترنولی دونکو بیا هم ستړي مشي انجنیر صاحب د افغانستان په شمول امریکا هم تل دا ویل دي چې ګویا په پاکستان کې ترهګری ډلې شته او پاکستان یې عملا حمایه کوي خو دا چې اقدام یې په وړاندې نه ده شوی دا د پوښتنې وړ مسله ده تاسو مخکې اشاره وکړه چې دغه مسایل ته بیا هر کله پاکستان د نه ځواب ویلی ده او رد کړی ده چې ګویا پاکستان کې ترهګری نشته پاکستان په خپله د ترهګرو قرباني هیواد ده خو څو مسایل که سړی راوسپړي نو عملا بیا د دوی دغه ډول څرګندونې د دې اثبات کوي چې نه عملا پاکستان کې ترهګر شته او پاکستان له دغه ترهګرو څخه د خپلې ستراتیژۍ د ګټو لپاره څخه کار اخلي لومړی خو دا چې پرویز مشرف ویلي چې پخوانی حکومت د احمد کرزي حکومت یې وښوده چې موږ ځکه په افغانستان کې مداخله کوله چې پاکستان افغانستان هند ته ورنږدې شوی وي یعنې د موږ ترهګریز فعالیتونه د دې سبب شوي وو چې ګویا یو ډول افغانستان دې ته مجبوره کړو او بیا هم د اسامه بن لادن وژل کېدل او پیدا کېدل دا پخپله د دې اثبات دی چې ګویا ترهګر په پاکستان کې شته همدغه ډول د ملا منصور وژل کېدل همدغه ډول د نورو چارواکو اوسېدل هلته او په دې وروستیو کې کله چې د پاکستان د یو لوړ پوړي چارواکي له خولې اورېدل کېږي چې بلې هغه ټانکر چې په زنبق چرایي کې چاودنه وکړه هغه له پاکستان څخه حرکت کړی و پاکستان کې و خو بیا په کوم سفارت کې ساتل شوی یعنی باوجود د دوی چې دوی دغه مسایل رد کړي دي ولې بیا هم دوی دغه ډول څرګندونې کړي دي چې په اثبات رسېږي چې دوی د ترهګرو هغه ځالې هغه مراکز هغه حمایه له پخوا څخه تر ننه پورې لري اصلا خپل تروریزم د کومه پدیده تروریزم چې ده دا په سیمه ایزه کچه په نړیواله کچه د یوه ملک په سطحه باندې د کوم ځای نه چې دا نشهت کا دا د یوې لویې پالیسۍ برخه ده د یوې لویې ستراتیژۍ برخه ده دا ناڅاپي نه پیدا کیږي دا د یوې لویې برنامې په چوکاټ کې د ډېرو کالو دپاره ده یوه کاري اجندا ده چې د هغه نه استفاده کوي او یو ملک په تنهایی سره دومره لوی لوی کارونه نشي کولای چې هغه ټول دنیا چلنج کا او د ټول دنیا د تهدید مسؤلیت په غاړه باندې واخلي دا دغه سه ډیزاینران او ستراتیجستان لري چې هغه پلان ورکوي دوی تطبیقون کړي د دې پلان د تطبیقولو لپاره دوی ته امکانات ورکوي پیسې ورکوي د اوس په کوم مقدار کې چې د افغانستان د بیا رغونې د مواد مخدر د کنټرول د تروریزم سره د مقابله په نامه نړیوالو افغانستان ته پیسې ورکړي دي دغه معادل د تروریزم د مخنیوي په خاطر باندې پاکستان ته ورکړل شوی دي مګر برخلاف هغه پیسې چې تروریزم مخنیوي ور باندې وشي دغه په روش ته تقویه او انکشاف کې دغه برخه خصل شوی ده په دغه موضوع باندې تنها پاکستان خبر نه دی په دې نړیوال خبر دی په دې همسایگان خبر دی په دې خپل امریکا خبره ده داسې نه دی چې دغه موضوع دغه نه پټه ده په ټول د دوه درې کالو کې ګوره افغانستان د امریکا سره هم ستراتیژیک تړون لري هم امنیتی تړون لري امنیتی تړون د ستراتیژیک تړون یو برخه وه چون هم موضوع لږ مغلقه وه کله چې ستراتیژیک تړون د لوی جرګې د حضور په نتیجه کې د خلکو سره امضا کېده نو دغه موضوع د یو عمیق فکر کولو دپاره پاتې شوه چې امنیتی تړون به وروسته امضا کړو خلک د ښه فکر ورباندې وکړه دا دپاره چې لویه جرګه راوغوښتله شوه او جناب کرزي صاحب هم په ډاګه هغه کسانو ته اعلان وکړه کوم چې لوی خیمې ته راټول شوي وي د لویې جرګې چې موږ زمریان یو د خلکو لاسونه هم تړلي دي بېغمه پرې ورشئ کله چې خلکو هغه فیصله وکړه حضرت صاحب احتجاجن کرزي صاحب رد کړله او حضرت صاحب احتجاجن دسته چې سر ته ورغئ چې که ته دا نه امضا کوې زه هجرت کوم هجرت یې وکړه لاړو دنمارک ته یا ترکیې ته هر چېرته هغه تکالیف مریضي چې چې لرله هغه نسخې وکارولې صحت یې ښه شو بېرته راغی اوس دغه کومه کاروایی چې دلته روانه ده په هغه وخت کې چې د تا امنیتی تړون هم امضا شوی و تا ستراتیژیک تړون هم امضا شوی و د 2014 کال نه دې خاطر بیا هغه امکانات د امریکایانو چې په افغانستان کې و هغه د دې ځای نه ایستل یا تخریبول 350 ټانکونه او 15 الوتکې کومې چې په افغانستان کې په محاربوي محاذ کې مصروفې وي هغه پاکستان ته وسپارل شو د دې معنا ده چې په هغه وخت کې پاکستان یو سپیڅلی یو ښکلی یو بې جنجاله یو قبول شوی ملک و او دغه رواداری د ناتو د هغه سره و د پاکستان سره و هغه امکانات چې باید په افغانستان کې پریښي وی په افغانستان کې د تروریزم په مقابل کې دغه استفاده شوی وی
ټول یو ټول کله غته وسپارل حتی هغه کانټینر چې افغانستان ته د پوسټو د احداث لپاره راوړل شوی و هغه هم ټول کړل هغوی ته یې وسپارل د دې معنا دا ده کومه سرمایه ګذاري چې د اوس هم ادنه مخکې هم په پا پاکستان باندې د امریکایانو د خانه او د نورو غربي هیوادونو د خانه شوې ده هغه په افغانستان کې ابدا نه کیږي د اوس هم کوم خدمات چې پاکستان امریکایانو ته صرف رسوي افغاني نشي رسولی په افغان د اعتماد هم نشته هغه ستراتیژیک تړونونه چې اوس د افغانستان سره امضا کیږي هغه ډېر مخکې د پاکستان سره هغه شوي تی شوي دي او په هغه باندې تعهد شوی دی اوس هم ستراتیژیک ګرځېدلی د دغه امنیتي تړونونه وروسته افغانستان د راکټو باران وه دغه نه وروسته په افغانستان باندې لویه بده ورځ راغلې ده دغه نه وروسته د ولایاتو سقوط برنامه جوړې شوې دي دا چا جوړې کی د ستراتیژي جوړې سم د کارونه شوې دي دغه کارونه ټول دې سره شوې دي کله چې همغه ټانکر د پاکستان د صدر اعظم د خان اعلان شو چې د پاکستان د خاور نه حرکت کړی خود په یو سفارت کې ساتل شوی و په یو کې په مازه کې سیګنال ورته ورکړ شو چې سټاپ نور په مختلو چانس نه لري او حق نه لري چې نور افشاګری وکړي ټانکر چا د باروتو را ډکا چا د محل ته را ورسوه په کوم سفارت کې ودرېده او دغه مظلوم او در بدر افغانان یعنی زه یو انجینر پیژنم په نامه د انجینر خلیل فامیل ور نه پاتې شو د هغه غوښې پیدا نه شوې چې په پارټیکلو تجزیه شو هغه ټوټې ټوټې شو کور اواره دی هغه د وردګو دی هغه د چک دی دغه انسانان داسې انسانان په هغه کې په شهادت باندې ورشي چې دغه نه وجود پیدا شو نه د وجود یوه برخه پیدا هېڅ پیدا نه شول یعنی په دې کې هم تاسو د ستراتیژیک پلان په نتیجه کې تر یوه مهاله پورې په مغز یا بیا راته وایي چې ودره ښه انجینر صاحب اوس قربانیان مو جنگ دی بل له دې نه لوی ثبوت د امریکې لپاره او د نړۍ لپاره څه کېدلی شي چې پاکستان رښتیا هم د ترهګرو روزنځای د ترهګرو پټنځای د ترهګرو اصلي منبع او ملاتړ کوونکی خپله وایي چې ټانکر له پاکستان څخه ډک شو او دلته راوستل شو او بیا په یو سفارت کې وساتل شو نو نړۍ ته بل لدین بل پوخ ثبوت پیدا کېدای شي اوس موږ نړۍ نه پوهیم نړۍ څوک ده نړۍ دغه یو دوه درې ملک دي چې د نورو باندې مسخرې کاو که نړۍ دغه مجموعه د نفوسو د مملکتو چې په نړۍ کې اوسي هغه دي هغه څوک چې په مجموع کې اوسي هغه مطرح نه دي هماغه د سړی او د وګړي خبره ده هغه څوک چې په دنیا سیاست کا هغه څوک چې دنیا غواړي د مصاحبو سره یې مخ کا هغه څوک غواړي چې کله د سوله اجنډا ورته مخ کا هغه یو څو محدود ملکونه دي هغه په دا ټولو باندې په سرنوشت بازی کوي منابعونه استفاده کا او هغه دغه سې تعریفونه په مقطع خاص زمانه کې وړاندې کوي چې ښو ته بد او بد ته ښه ووایي ګوره دا سټیټ تروریزم چې د حکومتو د خانه د دولتو د خانه رهبري کوي او د هغه د خانه نشت پیدا کوي اکمالیږي هغه د عملیاتو په ساحه کې یو مشروع عمل ګڼل کیږي کله یې ړنګیږي اطفال وژل کیږي ښځې وژل کیږي خلک په هجرت مجبوریږي تاسیسات بین ځي خو ده د مقابلې په نامه باندې یو روا عمل ګڼل کیږي هغه څوک چې د خپل چوکاټ نه دی بهر دغه نه استفاده کوو په غیر رسمي شکل باندې استخداموي بیا کله کېدی شي هغه په حلقه د تروریزم کې تعریف شي په دې اساس باندې اغه څوک چې د تروریزم اراده په نړۍ کې لري اغه د خپل پروژې تطبیق لپاره خلق لري اغه د پوره امکانات ورکوي اغه د خپل تعریفو کې په د خپل اجنډاګانو کې اجست کوي د اوسم زه پوره باور سره درته ویل شم یعنی هر څومره شدید عملیات چې د ناتو یا د امریکایانو د خانه په سیمه کې وشي په نهایت امر کې بیا هم د امریکایانو او د پاکستانیانو مخفي قواوې په نظامی تاسیساتو کې ساتل کیږي اغه پټنځاوینه یا هغه ټریننګ سنټرونه چې به هر دي قرارګاونه دي سید اغه به نړیوالو او د عامه انظارونه ورکشي تهدید بشي و به ترل شي مګر بیا به هم د روز مبادا د پاره یو ګډه قوه په خاصو مراکزو کې کغه اغه اکسترا سپیشل فورس وی که هر څه یعنی داسې قوه به وي چې اغه د خلک به نه به قربانی پیږي مګر په خاص وخت کې به دغه استفاده کړي دغه رښتینولي د دغه پالیسۍ یا د دغه ستراتیژۍ چې د اوس اعلان ورباندې کیږي او خلک هم ورته امیدوار دي دا موږ باید په عمل کې وګورو عمل موږ په افغانستان کې سولې ته ضرورت لرو موږ په افغانستان کې امن ته ضرورت لرو موږ په افغانستان کې ثبات ته ضرورت لرو موږ په افغانستان کې آرام سایستلو ته ضرورت لرو که دغه زمینه موږ ته چا برابره کړه که دا کارونه وشول
د جنگ ځای سولې ونیو او د سولې د پروسې د پر مخبولو د پاره د دې پروسې نتایج وشو ګوره انجوګان سولې نشیر وسته یو ملک ده انجو فقط پیغام ورکوي د وکړی د مکړی عملی او اجرایوي صلاحیتونه نه لري دا د وی پروسې برخه ګرځي مګر ډیر په دراز مدت کې وګدا فاصله بنسی اوس موږ کله په ملک کله کله بغوشتي کله دادي کله دادي خلک سره راټولېږي راځي د سولې لپاره یو اجنډا هم جوړ کړي سره مخامخ کېناستو تفاهم وکړو او وروره هغه څوک د سولې میدان ته راکش کړه چې هغه مصیبت ایجاد کړی سوله هغه څوک راستی چې جنګ یې دلته شروع کړی هغه په دې باندې پوهېږي کله د سولې چیرته ده او جنګ څنګه بندېدای شي دی چې ته په یوه ډېر اوږده فاصله کې د دې دپاره فکر کوي چې مخنیوی له کومې خانه وشي په کومه پالیسۍ وشي د چا په حضور وشي کوم خلک ورته راوغواړو چیرته به مؤثریت وي هغه چا نه دغه فرموله وغواړي چې عملا دغه سره هم قلف شته هم کلی ورته ووایه وروره زه سوله غواړم تا وعده کړې ده نور زه د جنګ تاب نه لرم ټول امکانات مې ختم شوي دي او ته ونیسه دغه د جنګ د مصارفو 15% بودجه سولې ته تخصیص کړه انجینر صاحب هغه ګیله چې د ملت له حکومت څخه راځي کنه وګورئ د ډیره جالبه مسله ده پاکستان به د افغانستان لپاره څه صلح نه غواړي امریکا به هم د خپلو ستراتیژیکو لویو موخو د ترلاسه کولو لپاره د افغانستان د فضا د آرامولو لپاره هیڅ ډول هوډ به نه لري خو ګیله چې دلته کیږي له افغان حکومت څخه کیږي پاکستان په ډاګه وایي چې هو ټانکر زما له خاورې څخه راغلی او ستا په زنبخت چرایي کې چاودنه کړې ده امریکا هم پټه خوله پی ونیسه غوګونه پی کار نه کړ او افغان حکومت هم آیا دا لازم نه و چې افغان حکومت په نړیواله کچه باندې دال دی طلبی کړي کړي و چې نو لدین بل ثبوت تاسو ته څه شی وړاندې کولای شم چې پاکستان په خپل خوله وایي چې هو د ټانکر زمال خاورې نه راغلی ده او په افغانستان کې چاودنه کړې ده یعنی دغه ډول یو احساس آیا نه کیږي چې موږ مسؤلیت خپل نه ده ادا کړی ده یوازې او یوازې د ستراتیژۍ اعلان ته خوشاله یو بس زه خدا وایم چې تر ډیرو نړیوالو اختارونه چې ځنو هغه ملکو ته ورکول کیږي کوم چې تروریزم دغه د خاورې نه نورو ته صادریږي دا به ډېره ښه وي موږ خپل ځان ته متوجه شو د همدغه روازو دا ستراتیژۍ د اعلانه وروسته د موږ داخلي جوړښتونه کوم حاله کومې خواته تللي دي په هر قیمت چې وي د حکومت که ښه دی که بد دی یو شپاړس اوولس میاشتې پاتې دي ده باید د یو تعهد سره خلکو ته خدمات وړاندې کا مګر ګوره د عدالت اول بنیاد چې و ملک تراجی د خلکو د رای تمثیل دی د یو حکومت جوړولو لپاره ستا په کمیسیون د انتخاباتو کې او شکایاتو کې د اوس سره واند آیا ملت په دې مطمئنه دی شي چې د راتلونکو انتخاباتو لپاره موږ یو کارا جوړښت لرو هغه به په شفافیت سره هغه به په ایمانداری سره هغه به د بحران په نظر کې نیولو سره هغه به د وطن د بربادۍ په نظر کې نیولو سره دغسې قدمونه اخلي چې منتخب نمایندگان صحنه ته راشي هغه په دردخور وي هغه کې استعداد او لیاقت او تعهد د وطن دوستۍ موجود وي او که نه بیا به هغه څوک چې یو څه مردار پیسې پیدا کړي دي دغه نه به استفاده کا صندوقونه به په زور ډکوي او صحنه ته به راځي د دغې پروسې دپاره هغه شفافیت د انتخاباتو او تعهد انتخاباتو ته دا ډېر مهم دی خو ملت اوس د هغه څه په وړاندې باندې چې په آینده کې باید راشي نه شپاړسم د سرطان باندې څوک باور لري نه د انتخاباتو په انجام باندې څوک باور لري پته نه لګي د کار کیږي او که نه کیږي دا موضوع ډېره مهمه ده بل د دې نه علاوه د تا پارلمان ګرچې د وخت نه تېر پارلمان دی اوس غیر مسؤول پارلمان دی کومه چیغه چې پورته کوي په یوه ملک چې څوک د خپل هویت او عقیده خطوط ونه لري ملک ځنګل دی حیواناتی هغه نور دغسې حیواناتی چې ته هر څه بتر دي بترین حیواناتی ستا په پارلمان کې تو خدای یعنی د همدغه ځای نه چې خطاب ورته وکړو وکیل صاحبه په دغه رواج باندې چې تا ناڅاپي ای تذکیرو خبره مابین ته واچوله هغه کسان چې په خای د دې لپاره لوبي کړې وه ویلي وو چې موږ افغانیت او اسلامیت دواړه راته ګران دي ته د هغه رایې ورکولو پرواز باندې شپېته کسه رانغلې ولې رانغلې چا درته ویلي وو چې ته نن غیرحاضري وکړه مه ځه د پارلمان ته د الله نه د ملت په مقابل کې د مسؤلیت نه ډار لرې خو پیسې خودې بستي څومره دي چې ګټلې کفایت درته کا نور څه غواړې مړ دی کم برباد دی کم خرڅ دی کم تباه دی کم د اوس د دې خجالت خبره نه ده امریکایان اعلان کړه چې نور پ د پارلمان په غړیو باندې د ویزې ورکول بندې شلو کسو د کار کړی فامیلی بولی فامیلونه یې بولی د دې لارې او بلې لارې قاچاق تکې
خیانت تکی مسئولیت د مانه او باسه مسئول ما غنه گناه گناهګار زایم او جزای ما تراکمه ست حیثیت د پارلمان په سطح پدوسانی حالات کې چی شو ملت را پاتیگی د بحرانی حالت وګوره دغه بدر وځو یو ایز افغانه اسلام هم تکوي چې زنه مسلمان یم نه افغان یم په دې جغرافیا کې د وسیدا حق نه لرم ځکه افغان تعریف دی افغان د خاور چختن دی او نه 9.9% خلک د افغانستان مسلمانان دي د دوه تا به تفاوت دي چا دغه وظیفه در کده پیسې چې در کده امکانات چې در کده ولی د ملت په پټو کې سترګو باندې خرڅوي او تباکوي برباد هر برخه کې مسولیت لمړی مونږ ته راځي یعنی عرض درته وکړه د دې تام قانون نه قوه ده د تا د اجرایی قوه په نامه باندې همدا قسم مسایب مشکلات موجود دي موږ به هله وکړو حکومت په اصطلاح پارلمان قضایه قوه د خدای په خاطر اې د ملت د تبایی د بچوالی په خاطر اې د مظلوم انسانانو چې هر ورځ وجل کیږي تاسو د مجرم په وړاندې څه فیصله کړی ده څه اجرات هم کړی دي د اجرایی اړخ بیلګه انجینر صاحب جالبه او دردون کې ده کنه کله چې موږ صلح غواړو صلح د ټولو افغانانو د ټول ملک لپاره غواړو خو له یو ادرس نه دوه غوښتنې اجرایی رئیس فقط یو ورځ وړاندې د ملګرو ملتونو د بندیزونو د کمیټې له مشر څخه غوښتنه وکړه چې د طالب مشرانو نمونه دی باید د بندیزونو په لیست کې شامل شي یو ورځ وروسته ولسمشر له همدغه شخص څخه غوښتنه وکړه چې ملګري ملتونه دې د طالبانو سره د صلحې د خبرو اترو زمینه برابره کړي او دوی د یو ډول نه یو ډول افغان حکومت سره صلحې ته راضي کړي وس چې کله موږ په دغه ملي مسایلو کې دوه نظر ولرو دا بیا پر څه معنا نو پر دې معنا چې ګویا موږ اصلا د افغانانو د ګټو او یا هم افغان ګټې ته په هغه کچه ګورو چې ډیره بابیزه ده یو شی چې په واضح الفاظو کې ووایو د موږ یو شمېر چارواکي چې د تېرو شپاړسو کالو نه تر یوه وخته پورې هغه منه سلوه ورته حواله وو او وسته امر امتیازات نه پخستو سره دومره چاخ شوی دی او دومره امکانات او دروازه په مخ باندې خلاص شوی دی چې کدی سول د پاره حرکت وشي یو کارا حکومت ما وین تراشی مسئول خلک دلته صحنه تراشی ای دوی اغنا جایز ګټ د خطر سره مخ کیږي نو سول نفی کوي په داسې حال کې چې ملت د حکومت زیاته برخه جو څو محدود شروع کینه زیاته برخه ځکه هغه په دې جغرافیا کې اوسي دغه ملت اجزا او اعظام یو څه په دې حکومت کې کار کوي متاثر کی په مرګ خپکی په وژنه ځوریږي هغه سوله غواړي موږ سولې ته ضرورت لرو موږ سولې ته تږي یو ته دغسې فرموله په داسې وخت کې راته وړاندې کوي چې دغه د سولې پروسه ثبوتاش کوي چې دوه زره وارې اعلان وکړي دغه د سولې پروسه نفیه کې او دوه قرنه په جنگ هم تیر شي آخر به سوله کې نو چې آخر سوله کې چې افغانستان دم رنګ شوی وي د یو څو کسه چې پاتې دیدم د بینه تللي وي لیوانیان خو ټول دي 59% لیوانیان دي هغه 50% هم لږ د ویټامین بي کمپلیکس چې خوري لږ لږ کله د یو ساعت لپاره فکر سم شي هغه هم په نورو مصایبو کې وي د ملت خو لیوانی شه د ملت خو برباد شه د ملت خو تباه شه ته خپل اجنډا وړاندې کوي وروره د طالب سربراهان تور لیستوس ما داخله و په هغه اجنډا کار وکړه چې طالب سربراه د سولې حلقې ته داخل کړي مصیبت په حل کې مصیبت ما زیاته وای مصیبت بس ته کنه نور تر څه وخت پورې به موږ جنگي کو او اصالت هم ټول دی متوجه وي هغه اصالت چې خلک توقع لري په هیڅ چا کې نشته اراده د سولې چا سره شته هغه څوک چې د سولې اراده ونه لري سولې چی غدیم نه وایي نو موږ سولې ته ضرورت لرو د سولې لپاره به دغه ملت بیا هم په کومه ناتوان حالت سره نور چاره نه لري یو څو چیغې به کوي یو څو بیرغه به ځان سره راوړي موږ سولې ته ضرورت لرو افغان حکومت هم تل د ویلي خصوصا دغه ولسمشر چې موږ لومړی باید له پاکستان سره خپل ستونزه حل کړو بیا له طالب سره موږ د سولې خبرې وکړو خو کوم پاکستان هغه پاکستان چې اوس هم د امریکا له بشپړ ملاتړ څخه برخمن دی یوازې د شعار تر حده پورې په دوی باندې فشارونو مسله یادیږي او یا هم هغه پاکستان چې ګویا اوس هم په خپله خاوره کې دغه ډول ترهګریز بریدونو پلانونول غواړي چې سبا په خپلو ستراتیژیکو موخو ته د رسیدو لپاره څه چانس ولري نو آیا رښتیا هم موږ بیا هم په دې برخه کې کولای شو لاسته راوړنه ولرو ګوره دا کله چې یوه منطقه ورخلي یو د اور منبع ده یو هغه عناصر دي چې په اور کې سوځي
اول کوشش وشه غمنبی دی ور چه ور ور نرا انتقالیگی یا خاموش شی یا کنترول شی پس لگانه هقا بچر کی هقا چه شیهان چل تسوزول کیگی اگو تا نجات ورکر شی در دیر ضرور خبره ده پاکستان با دیتا واداروی چه تمویل دی تروریزم مونکا اگه څوک چې په افغانستان کې د بدی تواداروي چې د صلح اجنډا خپل کا د پرونه بل راز پکنار کې څلوه کسه طالبان د حکومت سره یوځای شول د خفانان وو یعنی حد اقل یو مهاز د جنگ سور شو اگر تا اسکر غیتا پولیس چلته وجل کېدل یا هغه طالب چلته وجل کېدا اگر مهاز په دې باندې بدل شو چې انجینر صاحب بخنه غوړم یو ټوپک هم چلولی نه کته کېږي د خفانانو په خیر ده ولی متاسفانه هغه تصاویر او هغه عکسونه چې خبره شو د امیر عبدالرحمن خان د وخت ټوپک ور سره ونه طالب خو په ټوپک سره نه جنګیږي دا خو یو ډول د خلکو پسترګو د افغانانو پسترګو کې خاور شي ګور ته دا څه فرض کړه چې طالب هغه اصلي ټوپک د ځان سره ساتلی دی خو ساختگی د امیر عبدالرحمن خان ټوپک پوګه باندې ولای دی فزیکلی د دیده حضورم دوه موزه نه کرا دی خاطر شي د بخیر دی بل ځل به ټوپک ان شاء الله ورکوي په دې خاطر به ورکوي د اوس یو د اعتماد فضا جوړولو ته ضرورت دی حکومت باید په دې ظرفیت اصالت او مسؤلیت کې وي چې بلم باور ور باندې وکا ډیر ټوپک را ټول شوی دی بل خاطر تللی دی خود دا خپل کاذب حالت دی دا نه ورکړي اوس خود حکومت یې اصلي ټوپک ورته ویل کړی دی وګوره جنا صدا پښتنه په دی ولاړوي ک طالب رښتیا هم پر دغه ټوپک لا افغان حکومت سره جنګیږي نو بیا خورا ضعیف حکومت موږ لرو چې حتی خورا ضعیف حکومت نه حتی خورا ضعیف نه څلوېخت هیوادونه لرو چې د طالب د دغه ټوپک زور سره نه لري د هغه چړی زور نه لري او سره دا خو په معما ده یو شی درته وایم محاز د جنگ د قوه او بلانس باندې نه کیږي محاز د جنگ په اراده نیت او ایمان سره په مخزي که څوک اراده ولري زه د څه لپاره جنگیږم اوله جنگیږم او کبل د دې خاطر و جنگیږي چې زه یو څه غنیمت لاسته راوړم او بیا پاینده کې یو څه مقام لاسته ترلاسه کړم دا ډیر فرق لري هغه څوک چې مرګ ته ځان آماده کړی هغه برای په برخه دی یسلو کس سره یو کس جنگیږي هغه څوک چې اراده نه لري شکست خوري از ذلیل پاتې کیږي هغه بربادیږي نو عرض می ده دی په ټولو مستوو بده کار وشي په طالبان دی په ځانګړي توګه په داخل د افغانستان کې همسایگان د جغرافي سرحد نه بیرون په دې باندې چې نور مداخله بسته په افغانستان کې بیثباتی د همسایه ملکو د بیثباتی د پاره یو وسیله ګرځي وګویم نه رمنش پاتې کده کنن ما په وجنې سبا خپل وجل کیږي نو په دې اساس د موږ وختن نړیوال ټولنه نه د خپل حکومت نه د خلکو نه دا چې د الله په خاطر د نور افغانستان ته د بچکیدو د تحفظ ورکول او د ثبات برنامه خپل کا پردای جنگ د دلته په مخ نه بیایي ځان دغه مواد سخت نه ګرځوي او په واحد اجنډا د وطن نجات لپاره کار وکړي نه کوم چې نه سه وخت مونږ تر کده نور درونکو تاسو نه هم مننه کوم تر بیا هم په لاس پرم خاره وسو کده وسه